د کلاس 9 فزیکس کیپی ټیکسټ بورډ هغه دي significant figures ټیک شو. اولنې خبره خدا چې significant figures څه ته وایي. نو ګوره د دې مثال زه داسې در کوم که نه چې که چېرې مونږ کوم یو میجرمنټ هم اخلو په هغې کې ځینې څه داسې نمبرز دي چې هغه ایګزیکټ دي. صحیح ایګزیکټ دي، خو ځینې نمبرز داسې وي چې په هغې کې مونږ ته ډاوټ وي، شک یې پکې زمونږ، او دا په هر میجرمنټ کې داسې کیدای شي دا راتلی شي. لکه ستاسو به روزمره تګ چې کومه دی بازار ته کېږي که نه، نو تاسو بازار ته لاړ شئ، دوکاندار نه تاسو 5 kg شوګر راواخلئ. څه راوالی؟ دومره شوګر تاسو راوالی لیټ فار ایگزامپل. نو چې دومره شوګر چې تاسو راوالی، نو کله نه کله تاسو هغه ډیجیټل بیلنس موسټلی چې کومه دوکانداران دغه استعمالوي، نو بعضې نیم دوکانداران فار ایگزامپل تاله درکې 5.1 kg شوګر تاته درکې، ټیک شو، او چې بس 5 kg پورې دې دا ویسه. بعضې نیم دوکانداران تاته درکې که نه 5.2 kg، بعضې نیم درکې 5.3 kg. اوکې، او بعضې درته کومه چې شومپړقان داسې لږ غوندې شومپړقاني، هغه تاته ایګزیکټ درکې 5.0 kg. نو اوس د ټول نه ایګزیکټ میجرمنټ خو دا دی، خو دلته یو خبره خپل ذهن کې یاد وساتئ، هغه دا خبره چې که چېرته زه دلته 5 ته ګورم، 5 دلته هم دی، 5 دلته هم دی، او 5 دلته هم دی، 5 دلته هم دی، نو په دې 5 باندې خو مونږ ټول راځو، ټیک شو، چې دا ایګزیکټ فیګر دی. څه شی دی؟ ایګزیکټ فیګر دی. خو شک په دې کې دی، دا 1 دی، دا 2 دی، دا 3 دی، او دا کوم 0 دی، دا څه شی دی؟ دا ډاوټفل دی، کې شک دی. ټیک شو که نه؟ نو دې رنګه انسو د څه دي ته وایي significant figures. ایکچولی که زه significant figures خبره کوم که نه، نو آلریډي د یو 1 نه واله تر 9 پورې چې کوم انسي دي دا ټول څه دي؟ دا significant دي. خو دا 0 پکې کله نه کله روړې اچوي. 0 کله و چې دا significant یم، کله و چې دا significant یم هم نه. ټیک شو، نو 0 پکې کله نه کله روړې اچوي. نو که چېرې زه د significant figures ډیفینیشن تاسو ته لږ غوندې ولیکم که نه، چې any measurement، ټیک شو که نه، زه ویلی شم چې په یو مقدار کې یو پیمایش کې د په یو میجرمنټ کې چې کومه اکوریټلی نون ډیجټس، لکه تاسو ته ما باره مثال درکړه، د څه شي مثال مې درکړه؟ د 5 مثال مې دا دی درکړی دی. ټیک شو، او په دې کې چې کومه اولنۍ ډیجټ راځي، فرسټ ډیجټ چې کومه سي دا ډاوټ پولي په دې کې سي، په دې کې شکی. ټیک شو، نو دې ته څه شی وایي؟ دې ته وایي significant figures. خبره باندې پوه شئ، significant figures. اوس د دې څه قانونونه دي بچی، څه رولز دي، څه د دې قانونونو په باره کې به مونږ ځان څه کوو، لږ معمولي غوندې په دې باندې رڼا اچوو. ټیک شو، نو بیټریانې راوالئ، بیټریانې آن کړئ، اوکې، رڼا پرې واچوئ. ګورئ کومه قانونونه څه دي چې که اول نمبر زه خبره کوم د نان زیرو چې کومه ډیجټس دي، دا ټول significant دی. اولنۍ خبره ټول څه دي؟ دا significant دی، لکه مطلب د 1 نه والا تر د 9 پورې. دا خبره ما تاسو ته آلریډي بره هم وکړه چې د 1 نه والا تر د 9 پورې ټول انسیسري دا significant دی. لکه ستاسو د بوک والا مثال به زه ورکوم. ټیک شو، لکه دلته وګورئ اولنی پوینټ چې کوم ستاسو په بوک کې دی 47.73، نو دی کې 1 2 3 4 significant figures دي. ټیک شو، 4 significant figures دي. یا زه د یو بل مثال والما 37.37، اوکې، دی کې څو significant figures؟ 1 2 3 4 significant figures دی. او بل زه والما چې 58.927، 1 2 3 4 5 significant figures دلته څه دي؟ دا په دې کې موجود دي. نو دا ولې دي ټولې؟ ځکه دا ټولې دي چې دا نان زیرو ډیجټس دي، دا نان زیرو ډیجټس دي. نو زه ویلی شم چې دا ټول څه دي؟ دا significant
فیګرز دي. اوکې دغه شان که زه ووایم چې د زیرو خبره وکړم، خبره وکړم د زیرو خبره. ګوره زیرو که چېرته د دوه نان زیرو ډیجټ لکه ګوره دلته هم نان زیرو ډیجټ دی، ټیک شو که نه، او دلته هم نان زیرو ډیجټ دی، ټیک شو، او د دې په منځ کې دا زیروګان دي، نو دا به چې دا به سیګنیفیکنټ فیګرز کاونټ کېږي، دا به سیګنیفیکنټ فیګرز وي. لکه لټ فار ایگزامپل زه تاسو ته ووایم چې ما سره دلته یو ایگزامپل دی 53.0003. نو که دې اړخ ته وګورئ دلته پکې 1 هم ولیکئ، ټیک شو که نه. دې اړخ ته وګورئ دلته هم نان زیرو ډیجټ دی، ټیک شو، او دلته وګورئ دا هم نان زیرو ډیجټ دی. دا زیروګان چې کوم دی په منځ کې دي، نو زه به دا کاونټ کوم چې دا ټول څه دي، دا سیګنیفیکنټ فیګرز دي. لکه وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 دلته ټول 7 سیګنیفیکنټ فیګرز دي. زیرو مې پکې ولې کاونټ کړو ځکه که د دې زیروګانو نه ته اخواني انګړ وګورئ دا هم نان زیرو ډیجټ دی، دا چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي دی خو دا 1 هم نان زیرو ډیجټ دی. نو دا زیروګان اصل کې د دوه نان زیرو نمبرز په منځ کې دي، نو دا ما کاونټ کړی چې دا څه دي، دا سیګنیفیکنټ دي. خبر باندې پوه شئ که نه. اوس د دغه زیروګانو خبره که چېرته زه دلته میجرمنټ واخلم، چې مثال په طور باندې ما سره میجرمنټ دی 0.00345. ګورئ دا زیروګان اوس کومه سایډ ته دي، دا لیفټ سایډ ته دي، څه دي لیفټ سایډ ته دي، نو دا زه نه کاونټ کوم، شوډنټ بي کاونټ ناټ بي کاونټ، دا نه کاونټ کوم. نو که څوک تاسو نه تپوس کوي چې دلته څو سیګنیفیکنټ فیګرز دي، نو بچه مو شه 1 2 3 اونلی 3 significant figures are there. صرف 3 significant figures دي. همدغه شان که زه وایم چې 0.000045 ټیک شو که نه، دلته څو significant figures دي، نو چونکې دا لیفټ سایډ ته دي، چونکې لیفټ سایډ ته دي، نو دا زه نه کاونټ کوم. نو ډیفینیټلی I will count only there are 2 significant figures. اوکې صرف 2 significant figures دلته دی، ټیک شو. هم دغه رنګه سمټایمز اوس که چېرې زه د زیروز خبره وکړم که نه، چې دا یو نمبر رایټ سایډ ته دی، ټیک شو، لکه ښي اړخ ته دی، نو دا کله نه کله زه چې دا سیګنیفیکنټ دي، کله هم چې نه دي سیګنیفیکنټ. وجه څه ده؟ ګوره وجه دا د مثال په طور باندې زه دا ته وایم چې دلته ما سره میجرمنټ دی 5.8000. اوکې سو زه دلته ویلی شم چې 1 2 3 4 5 سیګنیفیکنټ فیګرز ما سره دلته په دې میجرمنټ کې دي. خو که چېرته بل مثال درکړم او هغه دا چې لیټ فار ایگزامپل ما سره دي 54 دومره انس دی ورسره، دومره زیروز ورسره وکړه، ټیک شو، کومه چې دا رایټ سایډ ته دي. نو ګوره اولنۍ خبره خو زه کوم چې دلته ما سره 2 سیګنیفیکنټ فیګرز دي، ټیک شو. دویم زه وایم چې 1 2 3 4 5 6 7 سیګنیفیکنټ فیګرز دي ما سره، ټیک شو. ولې وجه څه ده؟ اولنۍ خبره دا چې ما دا زیروز کاونټ کړو، نو چې زیروز مې کاونټ کړو ما سره څو شو 7 رالو، او چې زیروز مې کاونټ نه کړو ما سره 2 سیګنیفیکنټ فیګرز راغلي. اوس کوېشن رایز کېږي چې دا څنګه؟ نو ګوره ایزي، زه هم دغه اخلم چې 54 1 2 3 4 5 صفرونه سره وکړئ که نه. نو دلته وګورئ دلته ډیسیمل دلته دی، او ساینټیفیک نوټیشن کې تاسو الریډي ویلي دي که چیرې چا د ساینټیفیک نوټیشن والا لیکچر نه کتلی، نو هغه لاړ شي هغه ځای کې هغه لیکچر ویزټ کوي، هغه مکمل وګورئ او بیا دلته راشي، نو هله به پې پوهېږئ، ټیک شو. ځکه چې دا څه د میاں کلي خیرات نه دی چې ډیفینیټلی دلته زه وکړم او تاسو پې ډایرکټ داسې پوه شئ، رټه به نه لګوئ، ځکه چې دا تاسو ته په دې ټایم کې پیدا نه درکوي. پوینټ را روان دی، دا 1 انسا 2 انسا 3 انسا 4 انسا 5 انسي، او دلته تا ولګو نان زیرو ډیجټ نه پس. اوکې 5.4 ملټیپلای بای 10 پاور څه شی شو 1 2 3 4 5 6 دلته به لیکئ 6. نو یاد وساتئ په دې ځای کې چې کومه 5.4 دی ملټیپلای بای 10 پاور 6 کومه تاسو سره پاور اف 10 دی که نه، پاور اف 10. اوکې پاور اف 10.
دا څه کې دا دوړه کوي لکه په سیګنیفیکنټ فیګرز کې به پاور اف 10 قطعا څه کوي دا به نه کاونټ کوي سمپل از دیټ لکه په دې کې زه اوس دا نه کاونټ کوم مثلا دلته څو فیګرز رالو دا ما سره رالو 2 significant figures اوکې 2 significant figures ما سره دي خو دلته ما خبره کړې وه که چېرته یا به مې نه وکړې اوکې چې zeros sometimes دا significant دي اوکې او sometimes دا not significant دي no significant and sometimes دا significant دي نو زه له مثال در کوم چې مثال په تور باندې ما دا ولیکو چې 6000 اوکې نو 6000 په دې کې سم چې یا یو significant figure دی یا دوه دي और या چې کوم 1 2 3 4 significant figures دي ټیک شو نو کوېشن رایز کیږي چې هغه څنګه هغه داسې چې پوینټ دلته دی راوړی د نان زیرو ډیجټ نه پسې ولګوئ زه دا لیکلی شم 6.0 ملټیپلایډ بای 10 پاور 1 2 3 اوکې نو پاور اف 10 چې کومه ده څه کا پاور اف 10 تاسو څه کوي دا دوړه کوي اوکې پاور اف 10 لري کوي نو دلته دا زیرو سره اوس کاونټ کیږي 2 significant figures دي اوکې 2 significant figures دي خو که چېرته زه دا څه داسې ولیکم چې ملټیپلایډ بای 10 پاور 3 سو اګین پاور اف 10 څه کې دا دوړه کوي او دلته څو significant figures دي اونلی 1 significant figure دی دلته ټیک شو که نه significant figure دی نو په دې خبرو باندې ځان لږ پوه کړئ چې significant figures قانون څه دی دا څنګه کاونټ کیږي او د دې چې کومه رولز دی هغه الریډي تاسو سټډي کړو اوکې